ګرانو کتونکو سلامونه کوم. الب خان شیرپوست تاسو په خدمت کې د یوې بوږنیدونکې پیښې سره حاضر دی. ګرانو کتونکو تاسو په سوشل میډیا باندې د بادر کلي پېښور یو ویډیو ګوره چې 15 ورځې وړاندې 19 کلنه مسمات سین ولد ولی خان په ډېره بېدردۍ سره خپل خاوند، خپل خواښې او خپل لیور چې کومه ده هغه وجلې ده. پولیس دا کنفرم کوي. پولیس چې کله تفتیش وکړو ملزمان یې ونیول نو دغه ملزمانو دغه خبرې وکړې. مسمات سین 19 کلنه چې په مدرسه کې سبق ویلی، د بدمرغۍ نه چې تنده راپرېوځي نو په 400 والو راپرېوځي. د دوی تعلق د 400 د بالولي سیمې سره و. دغلته کې تلي و، آباد شي و، په مدرسه کې سبق وي، واده یې شي و، واړه تنکي بچي دې پاتې شو. دغه ظالمان بدبخته خلک چې د خپلو بچو د وړاندې دغه مور پانسي کوي. د 19 کالو جینۍ یو ورځ وړاندې خپل د 12 کالو د 16 کالو رونه د کور نه د سخر کور کره بوزي. یعنې شپې له دلته کور ته راغلي، پلار مور سره دغه اخیرني ملاقاتي چې زی به هغه ظالمانو له او هغه ظالمان به وجني او کله به بره په کمره کې په دري باندې ساتي او یا به په کمره د بره چې پانسي وکړو هغه سود یې پرې رانغې نو بیا وله شاټونه ورکړل، د بیلې شاټونه یې ورله ورکړي. ډېره په بېدردۍ سره دغه مسمات سین 19 کلنه وجلې ده او هغه بچي ورته ګوري. زه حیران دا یم چې هغه خو لاړه شهیده شوه، هغې له خو خدای پاک ډېر ښکلی مرګ ورکه، خو دا بدبخته خلکه چې دا بچی وجله نو د دې بچی په وجلو کې دوی ته څه میلو شو؟ نه هغه نیا، هغه نیکه چې هغه تنکو ماشومانو ته ګوري او هغوی دغه چغې وایي چې دا چاچو، دا چاچو، دا چاچو. لعنت دې وي په داسې ترونو باندې چې دغه بچی اوس هم دغه چاچو چاچو کوي. ځکه چې ډېر ماشومان دي، تاسو دې تصویرونو کې ګورئ، ډېر ماشومان دي، ډېرې ماشومانې جړی سړی چې د مور ساره نه وي او دې پلار ته وګورئ په ثقه باندې ښه ټیک ټاک په شر ځان درست ساتلی، دا سیری چې اچولی دی پلار دی. ای د خدای تعالی بنده دې به داسې کم داسې جرم کړی و چې تا داسې په بېدردۍ سره وجله. زموږ په دې معاشره کې په ښځو باندې ډېر لوی لوی تشدد کېږي، په سچل باندې وجني، نخرې پې تېروي، په کمرو کې کټونو پسې تړلې وي. د دې ورسره چا څه کار نشته. د یو انسان قتل د ټول انسانیت قتل دی. بس پرېږده. او زه هغې مور پلار ته هم ما بار بار پر پروګرام کې دا خبره کړې ده چې دا پښتونونه په داسې پښتو کې او پښتۍ ماتوي چې دا یا نه ده چې په لور د ظلم کېږي، جبر کېږي، تشدد کېږي او ته بیا هم هغه ظالمانو ته پرېږدي. بالکل یې ترې راوله رزق خو د الله پاک کړی ده، نخرې نه به نه مري. په کور یې وساتئ، په کور یې وساتئ. نو ګرانو کتونکو دا مسمات سین 19 کلنه د مدرسې علمه وه. دا مور پلار یې ډېر انتخایي غریبانان دي. وس داسې کېږي نه، واده وشو، بچي یې وشو، ژوند روانو، په دې به نور څونه تشدد کېده، خو دې غږ نه دی کړی. یو ورځ مخکې کور ته راځي او بیا یې دغه رونه بوزي او په سبا ماښام د دغه بدبخته کور نه جواب راځي چې لور دې مړه ده، هغې خودکشي کړې ده، رنګ یې وله د 500 ورکړی چې دې خودکشي څه چلو چې خودکشي کوله. او بیا پولیس تفتیش کې وایي چې دا دې لیور دا خاوند بدبخت دی، وایي چې دا مې د ورور ورته پانسي واچوله، موږ ورته لاسونه نیولي وو او ای خواښې د دغې زه دې زړه تاریان یم. موږ وایو که نه چې دا به لا کمې مور دا بچي روړي وو، نه هغه مور یې د هغه بچو نه سخته په زړه باندې د کاڼي زړه. عمر نامې د دې خاوند دی، دا په ثقه ښه ټیک ټاک. خو په دې ملک کې خو سزا او جزا شته دی نه، همدغه شانتې به دا جرمونه کېږي، همدغه شانتې به دغه خلک نیغ نیغ کېږي. بیا روزي دا خلک سریام د پانسي کېدو قابل دي. سریام زه به لاړ شم د دې ماشومانو سره به هم خبرې وکړم، د دې جینۍ د دې مور سره هم خبرې وکړم، دا کومه چې شهیده شوې ده پلار سره هم خبرې وکړم.
خو دا زړه م د غوښې دی دا دونه برداشت چېرته کولی شي چې دې ماشومانو بچو ته یې ګوري او دا چا دا چاچو لوریانې ګوري او مور یو خو والدینو ته دا وایم د چا چې بچي وي نو تاسو خپلو کې دوستۍ قایمې کې دا په بچو باندې ډېر بد اثر غورځوي د ستاسو دا طرفګنۍ چې کوم دي دا د بچو ژوند په دو لګوي نو خپلو پالیسو باندې خو هم نظرثاني وکړئ یوه دویمه دا چې کوم مور پلار ته پته لګي چې زما په لور باندې په دې کور کې تشدد کیږي نو بالکل یې راولئ بل هغې خواښې ته ویم هغه بدبختې خواښې ته چې په تړله کوڅه کې د لور ورکړې ده چې څه وینې هلته یې وله خو چې دې کور ته دله دا کومه لور راغلې ده ته په دې ظلم تشدد او جبر کې موږ ته ډېر د دې بهر د مسافر موږ ته کال کوي او څه کال کوي چې په ښځه مې تشدد کیږي ښځې ته وایي چې یاره به تاله زه د کري کور اخلم هلته اوسېږه ښځه چې هلته لاړ شي هلته کې بېلارې شي بل چا سره تعلقات جوړ کړي داسې قصې موږ ته مخې ته رالې د بیانولو نه دي خو بهرحال مسمات سین چې ډېره دردېدونکې بوږنېدونکې پیښه ده او دغه ماشومانو تنکي ماشومانو ته چې ګورئ نو دغه دې جړئ او بیا چې په پانسۍ باندې ونه شو نو شاټ ورکې او صرف د دې دپاره چې دغه کمرې نه وله 2-3 تولې سونه هغه تا پټه کړې ده وړې دې ده نو کمره دې خالي کړې ده د دې دپاره نو هغه دغې خلکو پولیس ته چې کوم دی ټول حال ویلې دی نن 5مه ورځ ده دې واقعه ډېر زیات ودرولم ما ته هغه ځای نه ډېر زیات کالس کېږي چې ته دلته کې راشه خو چې دغلته هم درشم هم دا خبرې مې ده خو دلته هم کوم هم دا خبرې مې ده په دې خبرو باندې زمونږ حلق وچ شو خو دلته د عدلیې نظام دلته وکلات زمونږ خواست چې په داسې کیسونو کې خو د سره ملګرتیا مه کوئ داسې ملزمانو او پولیس ته مې خواست دی چې په خپل ډیوټۍ په ایماندارۍ سره وکړئ تفتیش لري ستاسو تفتیش دا ډېره ښه وي چې داسې خلکو ته قرار واقعي سزا میلاو شو داسې یو څوک پانسي شو زما د یاداشه خو ما لا نه ده کتلې چې پانسي په دې پاکستان کې شوی چې داسې یو څوک پانسي شو دا ظلمونه به نه کېږي او بیا ویم چې ستا ورسره کار سره د مرګه چې نه دی د خوښه خو پرېږده پلار کره کره او بیا په دې جهیز کې کله چې د نکاح مهر دا وخت راځي نو دغه ټیم کې خو تاسو په ځان نه پوهېږئ او به سر سلي کې د خاوند د یو هلک په کور کې 5 مرلیسه ده 5 مرلیسه نو 2.5 مرلیسه دې ښځې پسې لیکه خو سبا ته دویم واده کې نو د هغې ښځې هم ستا حصه ده په دې هر څه باندې سوچ وکړئ چې د هلک ټول حصه ورپسې ولیکي او بیا ډېر روڼه خویان دي دغه بې حصه نه ورکوي د هغې نه د جینۍ ژوند په دو لګي د جهیز د وجې د هغې ژوند هغه اویزا وي نه بل ته پرېږدي نه په خپله چې کومه ده پرېږدي او د هغې هغه ژوند چې کوم دی هغه تباه و برباد شي نو په اسلامي طریقه کار باندې لاړ شي د دې دنیاوي رواجونو دستور نه روزئ د دې عزت او د دینا نه روزئ د دې تروروالی نه روزئ هر څه به ټیک ټاک شي هر څه به ټیک ټاک شي خو د حکومت وقت نه د ریاست نه غوښتنه کوو چې د مسمات سین ولد ولی خان د بادر کلي پیښور دا کومه بوږنېدونکې پیښه ده دا کوم د ظلم او جبر او تشدد دا واقعه چې موږ ته راغلې قرار واقعي سزا ورکړي شو دا د سرعام پانسي کړی شي.